السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دې چې بخیر الله مو خساتا الله مو خوشاله ساتا ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین نه ویډیو کوو لوکیشن چې زمون کم دی جی ٹی روډ لنډا کې سوات دی او نن ویډیو کې به ان شاء الله مونږ په گاډو باندې مختصر مختصر ریټونه خیو خبرې وکړو او دا میرا پکې راغلی ده او چونکې ادې بېګا راغلي مالک ریټ نه دی ویلی چې صحیح حساب کتاب نور مونږ سره دا مختلف قسم ګاډي ولاړ دي جیپان دي زاړه ماډل دي نوي ماډل دي صحیح ده بارہ لاکھ روپئے ڈیمانڈ کے دے دے سولہ دے کے ساڑھے سولہ لاکھ روپئے ڈیمانڈ کے وی سکس گاڑے دے دا ٹی ایکس تے لیمیٹڈ دے گا بھائی بھائی کزان لگر زیرا گر دی آو دے ساڑھے بارہ لاکھ روپئے ڈیمانڈ زمونږ ملګری زیات تر تپوس کوي یاره پریس یاره ایکوا یاره دا تاسو پته شته ملګرو مونږ همیشه تن دا کوشش کوو چې یاره مونږه هایبرید گاډې کم واخلو ځکه د لانجې کنجې لږې اکثر لږې زیاتې نو داسې نه یي بهر یو کې نه یي خو بیټری مسله شوه او دا شوه او دا شوه دا شوه نو دغه قصو لانجو والا گاډې اکثر مونږ سره ډېر کم کوزي ډېر کم کوزي نور به مونږ سره دا ټویټا او دا هونډا او دا مارکیکس او دا بغیر بیټری هایبرید نه چې دا کم ګاډي دا مونږ سره ولاړي لکه اوس دا فلډر ملډر شوې دغسې ایکس جی کرو لږ شوه صحیح ده دغسې دا خوا دا بابو جان دا کچ کچ ګاډي شول جیپان شول نو مونږ سره یې ګاډي ماډي مونږ سره یې خو ملګرو هایبرید ګاډي مونږ سره ډېر زیات کم اوس دغسې مونږ سره پکې دا پریس چې کم دی تاسو به لیدلی شئ دې ساڑھے بارہ لاکھ روپئے ڈیمانڈ کے دا صرف پہ خپلوالی بانی گاڑی خپل بیا پہ کہ ساڑھے دس پہ کیوں مشتہ دے پہ ساڑھے گیارہ پہ کیوں مشتہ پہ دس پہ کیوں مشتہ ساڑھے نو پہ کیوں مشتہ خود گاڑی دا کنڈیشن خبر ہے ٹولر روڈ میں ٹھیک تھا زیادہ کا سیدھا گٹ سر ویٹ جو نا دا پہ کیا کہ نبے کرول ہے چکا مدم سر والا دا ڈیمانڈ کوئی ڈیر کا خود ہمارا خیال چلی سے تین لاکھ بیس تیس پورے پکیش روپوں بانی کی اور ڈیزل گاڑی دیکھا ڈیزل گاڑی دے اسپیشل ریم ٹول اسپرے کو مکمل یو لاس او دے دن حالات تی مل گرو یہ صحیح دا سر سوچ بورڈ دے پدی کہ تور سوچ بورڈ والا ہم راضی او چرتا 88 90 او چرتا 2023 22 23 24 شروع دے کنا ډیر مدو شو یارا تقریبا سلویخ کال نہ سیوا ہوئی پل دے گاڑی صحیح دا دا ان سی پی کے دے او ما تاس تو ویچ ڈیمانڈ ڈیر دے خود ما پا خیال چھے دیسے 3,20,000 نو واخلا 3,30,000 نا دے منس کی با کی گی ڈیزل لی خواہ اوریجنل ڈیزل لی صحیح دا بس مڑا خواہ دے اس تا گاڑے دے اس کا تاس تو ویچ منو ما سارا موبائل لی دا 14 پرو میکس تھی 3,00,000 نمبر پر ادا قیمت تھی اور نو خبر مطلب میں دادے چی یار موبائل بس ہی شہی کہنا لگ مطلب خلق تھی صرف خبر ہی ٹیلی کن ملی کن کی منہ کو جو خیر کاروبار کا تری خبر اترا ہوتے دے موبائل رہا سر بجب کی پروت دی گاڑی نے قیمت سے والے بہرحال منگ دونوں حیثیت نشتے دے دونوں کٹ موبائل اچھا تو سب دغے کی راغل ہے ان شاء اللہ دا بم فرق خو بہرحال دی گاڑی خبر میں اٹھا کولا موبائل میں اٹھا کو کو چی یار دا گاڑی چې دی نو دا گاڑی دی سلور شپږ کسان مړي او پیدې والا شی دی بد شی نه دی ښه شی دی نو 3,20,000 نه واخله 3,30,000 په دې منځ پورې په دې کې به کیږي بیا دغسې دا ویډز دی صحیح ده په دې ساڑھے بارہ لاکھ روپئے ڈیمانڈ کوي گاڑی نوی دی ښه گاڑی دی بد نه دی بیا دغسې دا پریمیو کوي یو سړی یا دی پریمیو باندې ویډیو زما په خیال نور چینلو کړي دي
خو د دې ډیماند چې کم دی دا ایکس پریمیو د 16 لک روپے ډیماند دی سپین کلر کې دا ملٹی میڈیا سٹیرنگ دے ٹول سسٹم مسٹم بالکل اوکے دے انجن گیئر باڈی یا فلٹر دے دغه 14.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ دے دغه سی مختلف قسم گاڑی نور هم ولاړ دی صحیح دا دا ویڈز دے دا سپین کلر کی دے شلکم 8 لاکھ روپے ڈیمانڈ کئی یعنی 7,80,000 روپے دے گاڑی ڈیمانڈ دے 7,80,000 صحیح دا بیا دا چی کم دے دا شی دا پکی اپلائیڈ فار دے دا رجسٹر گاڑی دے ہاں پشاور نمبر کی دے نمبر ممبر یو نوم مم ہر سرے شتا دے صحیح دا نو دا مختصر مختصر ریٹر میں کدہ کوئی چی یارا کسی خاص پکی نیوی سنی دی راغلی نو نور دا دے گاڑو ٹول ویڈیو گانی موجود دی پا چینل بانی تاسو پتے شے بیا ہم سوک انٹرسٹ چے رابطہ کول غواڑے 0343-166-2346 دا زما واٹس اپ نمبر دے بدی بن تاسو مونږ سره رابطہ کولای شئ ٹھیک شو جی نن نه ویډیو دومره و نیکسٹ ویډیو ته ان شاء الله بیا خبرې کوم دې سره مال اجازه ترا کوي دا الله پامان.